دینا مراد داو چې پرمختیو لیداهو نمو چې دا
تاسو ټول آدم علیہ السلام کا عزیزی ہوتے اور جو کچھ عمر ضروریات کی جو دوی کم کارونا کی دادی تابیدار ہے اور جو دوی دا اولاد کو کارونا کی بخت قول ہے ترو سطور فرشتے دا انسانان کو خدمت کی مشغول ہے نو ٹول فرشتو دا اومن اللہ دا اللہ حکمی ہو دا آدم علیہ السلام اور دا عبد انسانان کو سورا کارونا جو دوی کو ذمہ باندی دی ترو سطور کئی ابلیس انکار اس جدول آدم مفسرین وی الہ آدم سجدہ لاتوا آدم علیہ السلام صرف مقامہ دا قبلے پشاہ لکا مسلمانان کے اللہ تا سجدہ لگئی مخی قبلے تا سو خدا نشیو لیکن اکتا سو دماغی کتے تا سجدہ لگئی نا منگا سجدہ اللہ تا لگئی مخن قبلے تر الا ابلیس سوا دے ابلیس ابلیس انکار ہو ابلیس امام فاضل وی نے بھی ابلاس نو وصل ہے ابلاس اور ابلیس معنی دا ہا سوک چھ دا اللہ دے رحمت نہ مایوس ہے نہ شیطان ہم دا اللہ دے رحمت نہ مایوس ہے قصوریانے کے دا شیطان ہم عزازیل دے عزازی عبرانے کی شیطان تخارف ہوئی اور شیطان نیچے دا کسی کی بدی ہے بیادہ ابلیس کو فرشتوں کے شامل ہو اور کلو شامل ہو تفصیلات و تفاصیل و کشتا غرہ قولدار ہے شدہ دا ملائک و ننو قرآن تقبلے ویلی بھی وکان من الجن چڑے دا پیریان مرد پا دے خبرہ دا قرآن او دا سنت تقریباً شپک دلائل عقلی و نتلشتا چی شیطان دا فرشتو دا زلینا نو داوی دا جنس نا نو پکے و تیدو ابا و استقبرا سلور دنہ رنے دا شیطان کی کرکڑی یہ گناہ دعویٰ کی انکار ہو ترک دا سجدے ہو تو اللہ ابلیس ندا معلومی بھی چھ دد سجدے نا یعنی سجدے ہو نہ کرا نو ترک دا سجدے ہو تو چھ دا اللہ حکم ہو نہ مند اور دویما گناہ دعویٰ کی انکار ہو تو یہ خدا کی بھی سرے انکار ہو لکی تو گلے چھ دے انکار ہو تو دریاما خبر ادا بل لویا گنا جرم ادا او چھ لوی او کرا قران کے وزن دے کرا چھ اللہ تعالی چھ زور نہ پیدا ہندا ہے حق نہ پیدا ہے تعال دا سے حکم او چھ بہتر پدے ہوئی چھ غیر بہتر تو سجدہ ولا دو تو اے چھ دے اللہ نے دی کوئی سلورم کو پڑے ہو ابا و استکبر دیکھی دا دلیل دے دا دے خبر باندې تصریح دے دا انکار دے لو اے دو وجہ نہ کرے اعتراض کرے دے پان دا باندې چتاولی دا سی اڈر ہو کے چیا دے کی دے بہتر و خلق دا ہوئی چیدا غیر بہتر کا سوی دا ہو لگا یعنی دوی چی زرد آدم علیہ السلام نا بہتر یا ما نن لا دا دنا دا شیطان پا مرک کرانا نوکی دے منگ دیو بل نظان اچت گڑو مڑا دا پلانی ازا اچت گڑو دا خاندان مانا اچت پہ دے مانا کسی اچت پہ دا دا شیطان عادتو نے پا پختنو کی دا پاکا عادتو نے چی دا بل نظان کتا نگڑو کمونز والا نور دی خو ام دا علم نبازان اچت گڑو کد استنجا پا طرقا نکوئی گی ام دا تبلیغیان نبازان اچت گڑو الگ تبلیغی کا عالم نہ دے خطا نہ کو بہتر دے دے سنجا کرے قفو الوردی تبلیغی خطا نہ بہتر دے کم از کم دین دپارا کو سورت دے گولی تبلیغی خطا نہ پڑھے رو خبروں کے خرے کم از کم دو دنیا خوندونا و مزی پریشی دی او دا اللہ دین پسی او سورت پا خوتے دے
او تانا قدیم بہتر دے ستت ایسے پا سگرٹو پا نسوارو پا فضولیاتو لگائے آغا اخفل پیسے دا اللہ پا دین لگے نداد شیطان عادتونے دی چھ انسان دا بل انسان نظام اچت گئے ننم دقا عادت پا من لگے را رہے ابا و تکبر وکان من الكافرین یا خوکانا تا معنی دا سارا دا یعنی شو دے کافر مخی کافر نو خوچی کلا انکار او کد سجدینا دا اللہ حکم مات کرو دا اللہ کا حکم اعتراضی نو کرو نن تباہم دیر مسلمانان دا اللہ کا حکم نو اعتراضی نو کئی دا نا پید وجہ نہیں کئی شیطان هم سب دا سدیر پویا سینو کده پویا وید اللہ حکم بیسنگ باتا ہو دا اللہ حکم انسان اجیار نمی تایی خری چویا غی ما تایی ننم چی شروع صحیح مسئلہ بیان کی خلق پی اعتراض کی مڑا چی دا مسئلہ حق کرو نو بیا با مقصد خلقو کولے دا اعتراض نیشو دا لیو کڑے ہوئی چی قرآن کی دا سراغ دی دی توئی چې مړه نو کدا حق ما پلې خو بیا به زموږ په قانون بیا نو کولا اعتراض دی وکړه په قرآن مطلب دې دا چې د قرآن دا مسله حق نه ده په دې خبره ابلیس کوم ځای ته رسېدلی دی اوس سلسله د وحي ختمه ده کنې کېدی شي موږ به م کوم ځای ته رسېدلی دی وکان من الکافرین یعنی صار من الکافرین د کافرانو نه وګرځېدو اوس کافر شو چې انکار یې وکړ او دا اللہ کا حکم اعتراض کو چھلا مسئلہ حقا نہ رہا یا کانا تخفل حقیقی معنی رہے سمانا وکانا من الکافرین فی علم اللہ دا اللہ پائدل کے لئے دا کفار دا دل نو کفار دا دا وقت کی چرتا وا پا جناتو کے بعد خلق کفار ہوں یا رسو چکم پیدا کی دن کی کفار دی دا دوی دا دل نو دے پخوان ہو مشر ایجنٹ ہو یا دا مانا چه ده منافقو بس وہ سی کفر کر گل سو وکان من الکافرین دا اللہ علم کی دے کافر ہو تو بیا ہم دے تو ملائکو کے اللہ ساتلے ہو دے دے للے دھور ہو کے دا اللہ پا علم کی دے کافر ہو بیا ہم کو ملائکو کے ساتلے ہو کم عزت و اکرامی کے ملائکو لورکو ہو آغا عزت و اکرام شیطان مرکولو دمی مزید کی جنتونوں کی فرشتو حاصل ہو رہے امت مزید کو جنتونوں کی دو ہم وحد سمرہ عزت و اکرام و کرامت کی فرشتو تمیلاو آخرہ عزت و اکرام و کرامت شیطان تمیلاو ابن کثیر بھی دیکھا جبن اکتہ کے لئے امام ابن کثیر وہی چھ دینا پتہ لگی کی امور خارقان العادت امور خارقان العادت کرامات توئی ہر ہا کار چاغد عادت نہ خلاف لک پہوات لل لک پ سمندر باندھ دے مصالے وڑا وال پ سمندر باندھ کو پھوت لل او کاہی کے دن نہ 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 وتل او کاہی او گٹی باندے سورے دل آغا دا دے لاندے تلل دے تا ٹول آغا کارونا ہوئی چھ دا عادت نا خلاف تھی دکا چھ کانا تو نو بھی گنا عادتاں کانی تھی خوچے او سڑے تشور چھ دا غلان دے روان چھ خلقو جو ہو دا خلقو تو در پہ چھ دا غلان دے کانے روان چھ دیوال دینا یا سڑے تشور چھ دا غلان دے دیوال روان چھ انسان کا ہوا نشیا الوطل ہے اپنان دے د چرګ یا د کارغه یا د باز په شان په هوا انسان نشي تلی یو انسان والي شي ته یې ګوري چې په هوا کې دي نو ابن کثیر وایي چې داسې کارونه د چا نه صادرېدل چې یو سړی په هوا روان دی یو سړی په دیوار پور دی او دیوار ور لاندې روان دی یو سړی په اوبو باندې ګرځي او دننه یې نه ډوبوي
ابن کثیر وی دی دا ضروری نه دا چې دا سړی دی ولی سړی په هوا تللو باندې ولی نه جوړیږي سړی په سمندر باندې تلاو وړی نو فکر په دې سړی ولی نه جوړیږي دا کارونه د کافرو د فاسق نوم ښکاره کېدی شي لکه شیطان ته یې څومره لوی اکرام ورکړی وو کافر جنت کې اوسېدل د جنت مزې د جنت عیشونه الوی اکرام او الوی کرامت هر طور ته حاصل وو خو څه شی وو څه شی وو شیطان کافر الله فرمی وکان من الکافرین ډېر کافرانو په ډله کې نو معلومه شوه چې بنا د ولایت دا په خارقه علومو باندې نه ده دا الله په نه ده او ابن کثیر دلیل نیولی دی په دې خبره چې دا ناشنا کارونه دا د غیر ولی په لاس هم کېدی شي هغه د ابن صیاد واقعه ذکر کړې ده چې ابن صیاد په کله غوسه شو نو دا هغه به ټول بدن دومره وپړسېد و غټ پشو چې لاره به تېډکه شوه څوک به تېرېدی نه شي او بیا یې ویلي دي چې دجال وګوره دجال کافر دی ناشنا کارونه به کوي په آخر وخت انسانان به دوه ټوکړي کې بیا به یې ژوندی باران به ورئ په یوه علاقه باندې د ځمکې خزانې به راوباسي خو آیا دجال په دې کارونو باندې ولي جوړېدی شي نه شي جوړېدی اور روایت یې کړې ده چې یونس بن عبدالعالی صدفی امام شفیع رحمۃ اللہ علیہ ته وویل چې لیث بن سعد به ویل چې کله تاسو یو سړی ووینئ چې هغه د اوبو د پاسه ګرځي هوا کې الوځي نو دوکه نه شه دا ونه وایه چې دی ولي دی هوا کې پتلو سړی ولي نه جوړیږي سمندر باندې په مصالحہ وړولو باندې چړې ونی نه جوړیږي سړې ونی جوړیږي د الله د کتاب په اتباع او د جناب محمد رسول الله د طریقې په اتباع کله چې خبر شي چې یو سړی په قرآن باندې عمل کوي پورا او د جناب محمد رسول الله په طریقو باندې عمل کوي پورا نو هغه عزیز ته په هوا نه شي تلی دا هغه لاندې کدیوانونه نه ځي هغه ته په اوبو مسله نه شي غوړوی خو چې په قرآن عمل کړی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په فرمان عمل کړی دی لکه دا نن سبا ساده ساده مسلمانان ساده ساده علما ساده ساده تبلیغیان سهار نه تر بیګا پورې د الله حکمونه او د رسول الله په طریقو باندې عمل کوي کوشش کوي چې مال د پیغمبر سنت خلاص نشي کوشش دا وی چې زه د شیطان په طریقه نه د رحمان په طریقه زندگی تیر کړم نو کم کړی چې د الله په حکمونو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو ژوند تیری نو دا ولی دی همدې ته کرامت وایي دې نه لوی سړی بل نشته دغه وجه ده چې کله هم علما د چا کرامت یا ولایت ذکر کوي نو دا هغوی کرتبونه نه ذکر کوي دا نه وایي چې فلانی سړی په هوا باندې ګرځېدو په هوا خو کارغان هم ګرځي چرچڼ هم چرچڼ هم ګرځي فاولیا خو نه دي کله هم علما چې ذکر کوي د چا ولایت او بزرګي نو وایي چې فلانی سړی د الله حکمونو باندې داسې عمل کولو فلانی سړی داسې جهاد کولو فلانی بزرگ د الله داسې حکمونه منل فلانی بزرگ د جناب محمد رسول الله په طریقو داسې زندگی تیرولا وزیر داسې کړو مړی داسې خښ کړو او داسې داسې کولو مونځ یې داسې کولو روژه یې داسې ساتله او تقوا یې داسې کوله د کفر نه یې داسې ځان ساتلو او د دروغو نه ځان ساتلو د شرک نه ځان ساتلو دا خبرې ذکر کوي ولې ځکه چې دې سره سړی ولي ګرځي بار صورت صوفیا او شیعگان د دې خبرې ته اختلاف کوي خو زمونږ دلیل دا دی چې ولایت دا د چا د صحیح خاتمې په معلوماتو باندې پته لګي کله یو سړي خاتمه په ایمان شوې ده چا نه یقین دی چې دی په ایمان مړ دی نو بیا ویلی شي چې دا ولي دی
او کدی چا د مرګ صحیح خاتمه معلومه نه ده نو یقین سره به نه وایي چې دا سړی وګړي ځکه چې دې کې به ګناهګار شي هېڅ پته نه لګي زما پلار زما نیکه یا زمن غور نیکه یا زمن بل هغه په کوم حالت کې مر دی د دې پته چا نه ده صرف الله سره او زمونږ دا نیک ګمان دی چې انشاءالله دا ښه خلک خو په یقین سره دا وایي چې فلانی سړی وږي دی دا یو الله ته پته لګي نور هر یو مسلمان مؤمن ښځه ده او که نر ده چې په حالت د اسلام کې دی د الله وږي د الله دوست دی وإذ قلنا وكلا شر وينبغى للملائكة ملائكة تام طول الملائكة خطاب طول الملائكة تام چاچ داوے لدی چی صرف دزمک ملائكة تا اعلان چی او دا بی دلیل خبر آرا وإذ قلنا وكلا شر وينبغى للملائكة ملائكة تام اسجدوا لآدم سجدوا کے آدم علیہ السلام تام د پارا د اکرام فسجدوا سجدوا کړلا ټول الا ابلیس مگر ابلیس و نکړا ابا انکار وکړو واستکبر او ځان لوی وګڼلو وکانا من الکافرین او هو دې د کافرانو نه وقلنا اویل منگا یا آدم اے آدم اسکن اسیگان تت وَزَوْجُكَ وَبِبِيْتَ الْجَنَّتَ فَجَنَّتْكِ وَقُلَا مِنْهَا اَوْ فَرَاتْ قَوِدْ وَارَا مِنْهَا دَدَيْنَا رَغَدًا بِسْيَارَا حَيْتُ شِئْتُمَا هَرْ دَيْتِ فَخَشِسْتَاسُ وَلَا تَقْرَبَا اَوْ مَنِ دِكِي گِهَا بِهِشَّ جَرَتَا بِوَنِتَا فَتَتْهُونَا فَنِشَيْ بَدْوَارَ مِنَ الظَّالِمِينَ دُو گُنَاگَارُنَا دو عمر او یوہ نہیں پدے جملے کی وَزَوْجُكَ یا آدم اسکن انتا وَزَوْجُكَ دلیلے کی بی بی ہوا دائد آدم علیہ السلام دپارا پیدا کرا صحیح حدیث کی راجلوی چی دکیڑی کفتین پیدا شد سورة النساء ایک نمبر آیت کی بے تفصیل رج نمی ہوا ہے وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ جنت میں کبھی وہ جنت مراد دے تو دیکھیں اختلاف ورق اول دارے چی دار سواس سے مراد دے هاگا جنت کم جنت چی مسلمانان تا دا عبادتونو ریاضتونو دعوتونو تبلیغونو او دا جہادونو او دا عملونو نرست دور کمیلائی الافلام پکی دا آحف لپاروے اونا غا مراد دے یا آدم اسکن انتا وزوجکا دا اس کنے کے ورطوے دے دے دین معلومی دی چی آدم علیہ السلام او دا حوا سکونت پا جنت کے عارضی ہو دے ورطنے دیوی دی دا جنت انسا کو مدر کر دے ورطنے دیوی دی چی زیدہ جنت تا سو شو بلکہ دے ورطوے چی دے جنت کے وسے گئے فقہاو دا دے لے استنباد کرے چی کچا پل پور چا دی چا نور کرا او ورته وایي چې زما کور ستا د اوسېدو ځای دی یا یې ورته وایي چې زه پکې اوسېږم نو دې سره ملکیت نه ثابت کېږي چې سبا بیا کاغذ راغستې وي چې دا یې مال راکړی وو نه نه درکړی نه دی تا نه یې ویلي وو چې پکې اوسېږم کله مې چې خوښه شوه دی راته چې ځه اوس قرآن تا وزوجکا سکونت کې وَزَوْجُكَ خَذَيْكُ خَاوَنْ بَانْدِي عَقَفْ قَرِلَا اَمْتَا وَزَوْجُكَ او کفرات کی دوارا روکی دی وَقُلَا مِنْهَا غَدَن سکونت کی جدا جدا یو قبل عَقَفْ قَرِلَا او کفرات کی دوارا پیوستی غکی را دستی دی فقہاو دینا استنباد قَرِلَا
چې هغه په سکونت کې د خاوند تابع ده. خاوند چې په کوم کور کې اوسېږي ښځه به په مکه کور کې ورته اوسېږي. دا نشي ویل چې ته که ته واپس اوسېږي ما ته د پلار کور سره پاکي کور ونیسه. نشي ویل که خاوند یې دوابه کې اوسېږي دی به دوابه کې اوسېږي. که خاوند یې په جونګړه کې اوسېږي دا به ورسره په جونګړه کې اوسېږي. که خاوند یې په ګرمه علاقه کې اوسېږي دی به ورسره په ګرمه علاقه کې اوسېږي. نو ښځه تابعه ده د خاوند په اوسېدلو کې. کوم ځای چې د سړي خوښه ده ښځه به په مکه ځای کې ورسره اوسي. خو بله مکله کې دا راووته چې ښځې ته به د ځای بندوبست سړی کوي. سړی ذمهوار دی چې د ښځې د کوټې او د ځای بندوبست وکړي. دا نه چې ورته ووایي چې زه به دله راځم خو ځان نه انتظام د کور خپل وکړه. نه، انتظام د کور به وله خاوند کوي. خرچه به یې په خاوند باندې، کرایه به یې په خاوند باندې، که د کور جوړول وسي وي نو هغه به هم په خاوند باندې. خبره پوه شوې؟ کم ځای کې خاوند اوسېږي هلته به ښځه اوسېږي او د اوسېدو انتظام به یې په خاوند وي. خو خوراک کې ښځه د خاوند تابع نه ده. چې خاوند دې پلک خوري نو چې وایي چې ته به ما سره پلک خورې. نه، ښځې له پلک خوند نه ورکوي. ښځې له چې کوم خوراک خوند ورکوي او وچې رسي. ضروري نه دی چې خاوند سره به یو شانتې خوراک کوي. د ښځې به شوګر وي، د خاوند به نه وي. خاوند به لوګان خوښوي، ښځه به ځان له کرېلې پخوي. نو د ښځې دا اختیار شته دی چې کور کې ځان له انګولی او سالن ځان له وکړي. چې ته ووایي چې دا څه کوم شی خوري دا زما عادت خوښ نو ته پرې زور نه کې کولی. ډېرې خبرې به یې درته نه ښایم چې بیا به لرجه درته جوړ وقلنا يا آدم او المنغا اي آدم اسكن وسيغا انت وزوجك او بي بي سال جنتا تو جنت کی ما توي چې جنت نه فرق او دار جنت نه دار ثواب مراد دي اصلي جنت وكلا منها او فرق دوارا منها بدينا رغدن بسيار رغدن اب دې ته وایي چې مبارک دې وي او خوراک پکې بغیر د مشقت نه وي. امام قرطبي لیکلي دي واسع او ډېر مزیدار بلا معنا ملاوېږي. حیث شئتما وسعت مکان خوراک حاضر وي. حیث شئتما کې معنا دا ده چې څنګه مو خوښوي چېرته مو خوښوي کله مو خوښوي خوراک کوي. مزید جنت وکلا منها وفراک دوار د دینار د دن به سیارا حيث شئت ما هر به چخ شي تاسو ولا تقربا او من دې کې گے ها دې شجره تا دی ونتا ولا تقربا ها دې شجره تا من کو د ونی د فراک نه کوي. خو ورته دا نه وایي چې مخوره دا ونه ورته وایي چې نږدې کېږه ورته ده. دې ته فت ذرایعوي تمقت هر هغه کار چې هغه حرامو ته نږدې کوونکی دی نو هغه حرام دی. لکه د نارینه سړي او د زنانه سړي د ښځې او د نر بدکاري حرام ده. زنا څه شی ده؟ حرام ده. نو زنا ته د راوستو چې کومې لارې دي هغه ټولې حرام دي. مثلا پردی ښځې ته اوس پردی ښځه چې څوک وایي نو زموږ پښتانه وایي چې که د پردی ښځه دې ته وایي چې زه په شیخانو کلي کې اوسېږم نو هغه چېرته په بر کلي کې چې اوسېږي هغه به پردی ښځه وي. نه نه، پردی ښځه د ترور لور ته وایي. پردی ښځه د ترور لور ته وایي. پردی ښځه د ماما لور ته وایي. پردی ښځه هر هغه ښځې ته وایي کمې ښځې سره چې د سړي نکاح جایز دی. کله ساتي سره چې د سړی نکاح کې دی شي ترور سره نکاح جایز دی کنه دی جایز نو پردې خزا دا ممالو سره نکاح جایز دی پردې خزا دا ترور سره نکاح جایز دی پردې خزا دا خینی سره نکاح جایز دی. کله دې چې خزا طلاق کړه یا دې خزا مړ شو خینی سره نکاح کیږي نو خینه پردې خزا دا خپلې ښځې څوکي مور خپله خزا دا چې ټول عمر نکاح دکېږي
نیاخ پلا دا چی طول عمر نکاح نکیگی خور پلا دا چی طول عمر نکاح نکیگی فاخش پلا دا چی طول عمر نکاح نکیگی اصلی فاخش اندارنگی نوری چی کمی حرامی خضی دی چی آہا من شد پارا حرامی نو مقصد میں دا دے چی کلا زنا حرام دا نو لیدل دا زنا دا پارا سبب دے فلیدو نفس زنا تلار جوری گی نو لیدل محرام یو دے تکیدل یو دے تکیدل محرام یو کور تک ننواتل دا محرام دا پردے خد سر خبری کول دا ہوں محرام دی زکر چی خبری ہوں نشی لیدل ہوں نکی بدکاری کی گی نکی دیتا صد ذرائع ہوئی اللہ دا سے وہ تنوئی کی ولا تاکولا حاضر شجرتا مخورے تاسو داونا دائے ورطا نبی بھی دائے ورطا ویلی بھی ولا تقربا منی دیکھے گئے دیوانی تا انہی کے ورنی دیکھے نو پارا کی مکان دے کیا اوڑو نی دیکھے گئے نا تو سرم دے سوچ بھی مارا جی نو پردی پورتا اوڑو نا نوازا ما اخترونو کی خدی سنڈی سری لسنہ سرکی پندی سری کی پرادی سری پور لولا را جی نو خڑی پڑی خور چالا خودل نبی جائز دسری سپینی خور خود سرلی دل چالا خودل نبی جائز پختانو کی جان دا سمرا غیرت یا نوی ام سمرا دا بے غیرت کانون نڈک داختر پورز اخپنو خزو باندو سل سری تیرا کڑی زارو خزم اخپنے ٹانگی رن کڑی دی او بیا علکانم جان نگوتا وروڑے او کلا یو کورتن نو دی کلا بل کورتن نو دی او ذا خدای نه ایزان ډیر غیرتیان کړی دي چې ورته وایي بدګمانه خلک دي مليان دا مليان دي نه دی الله مون کړی کته دا الله نه بیا په خیالو نه بیا د شیطان درجه تا ته ملاوي شیطان هم ویته چې دا الله نه ډیر خيار ما ولې ما ته وایي چې تا د مو په سجدا ولاړ الله چې کوم څه نه کړی هغه د غیرت مطابق دی د چا خدای چه پردو پورنو تا سهارو بگازی پهارا خبادا کی او دچا پورنو کی چدا پردی نشتا نو دے سوڑی اختر خوشیوی گنا بیاد امزان تا ہوئی چی پما چی اسلامی غیرت نشتا سخت خبر بناتو زکر چه خلق و بیاو داو تا دی چدا پردن دا پیغور و زکا چه پختون سڑے کتون عمر بی غیرتی کئی خو خیر دے و چه تاور تا ہوئی چی بی غیرتی کئی بیاتان خطای دے پسل کالا بی غیرتی نو شرمیگی کچھ تاور تاویی چھے میں کون تانا تا پکی گی جتارا تاولی ہوئی خاضر بے بیرا تاویی چھے کوئی نہیں اللہ اکبر اللہ فرمائی وَلَا تَقْرَبَ عَوْمُنِ ذِكِي گِ حَاضِهِ شَجَرَتَا دِوَنِتَا دسرمی ذِكِي گِ وَتَا دا ونا تائین دا دیوانا کی خبرات دغه خبرې په پښتنو او مسلمانانو کې د دروغ مشهور دي لکه فورمه د توا خبره وکړه چې خلق وایي چې شیطان د فرشتو استاد نو کزه تا ته وایي چې هغه تاسو په مار دي چې یار سره سم د شیطان شاګرد په ایمان اته په خپه کېږي کنه استاد لار د فرشتو نه ډیر به تر و چې زه وایم چې استاد لار د شیطان شاگرد ته په خپه کېږي او ته تمام دنیا معصوم و فرشتو نه وای چې دا د شیطان شاګردان دي قران وای الا ما علم ربک دې ټکی دا وضاحت کو چې علم د فرشتو الله ور کړی دی شیطان نه نه امدارنګ پرون څه په دیوال ته خبرم پاتو انی جاعل فی الارض خلیفہ بعض تفاسیر کې لیکلی دي خلیفہ من الله خلیفہ عن الله یا خلیفہ الله نو خلق ادا گمان کوئی دلا دا اللہ نائب دے نانا نائب تا ہر حقا انسان محتاج دے چی اگر باندے فنا راجی زز بھی تا نائب تا سکتری کا زکا محتاج ہم چی وارس تو بیماروں نو چی بیماروں سکتری میں پکار دے کیلی چی زما پزے کار ہوگی یہ وارس تو زمڑی ہم نو پکار دے چی زیر ہوگی چی اگر زما پزے باندے نائب شی نو اللہ باندے مرگ راجی علاکہ اللہ باندے بیماری آجی نو اللہ پاک فکری تا و نائب تا لگو اڑو محتاج میں رہے خلیفت اللہ خلیفت من اللہ خلیفت عن اللہ محمد سب دا رہے چی اگر خلیفت چی اللہ را لے گلے رہے پہ انسانانا خلیفت دے دا پیریانا اور دا ملائکو نا رسکو را گلے رہے یا خلیفت دے یو دا بل پتے راجی یو پاسیلی بل راجی دے یو بل نائب گرے
مخی پلار مشر و نمی زیر وقت سبا وینو سی مشرین و خلیفہ دا یو برا دا اللہ خلیفہ و نائبو سوک نشی کی رے زکر چا اللہ با نفنان را گی نا اللہ سکری تا محتاج ہے فدی خبر ازان پہ اول کا خیر ہے وَلَا تَقَبَاهَا بِهِشَّ جَرَتَا دا ونا کم ونا خلق دا جانا خبری جلی کنی ری سوکوی جی غنم ونا سوکوی جی انزر ونا چالی دلی دا او کم صحیح روایت کرا گلی دی نه دا قرآن یو سکی کرا گلی دی چکلنے ونا او نا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث نا ثابت ہے آو دا یو جنس دا یو شی ورطا خودلے ہو او شجرہ حد ونی توری چی داگی پندے سٹوی سٹا او سانگی اگر تا شجرہ ہو خدا کم شجرہ ہو مفسرینو شفق دوال جی پدے ابن جریر رحمت اللہ علیہ وی چیز فلم نیچ دارون تا نو قرآن کی دعوانا معلوم آیا اور اس پر یہ حدیث کی دلیل تاریخ را گلے ہے او کچالا دا ونا معلوم شی نو تو ثواب ہوتا نہ ملے گا او کچالا معلوم نہیں تو گناہ دار پہ نہ رہے لکھا کہ اللہ کم سے نہ رہے خود لے نو بس داگے دا خود لے ضرورت نشتا اندر کا صبر قرطبی امام حاصل بیزاری ابن عطیہ اور نور مفسرین رو لکھے رہے چو ہیت صحیح معلوم نہ رہے چدا کم ہوا نہ رہا بس اللہ بھی ونے نہ ورکا ہوئے چدا کم وَلَا تَقْرَبَا عُمُنِ دِكَي گئے هَا ذِهِ شَجَرَتَا دِوَنِتَا دِوَنِتَا مُنِ دِكَي گئے فَتَكُونَ نُشَيْبَ دْوَارَ مِنَ الظَّالِمِينَ دُو گُنَا دَارُنَا ظالمین ظالم پا اصل لغت کی نقصان تا ویلش دو نقصان کو ان کی کا ظالم ویلش تاسو بشاید نقصان کو ان کو عرف کی ظلم علی کیوی دا یوشیز نامناسبہ دیکھی کے خودل یوشی نامناسبہ دیکھی کے گی دیتم ظلم علی دا پا عرف کی او اصطلاح کی دا اللہ دا عمر نا اصطلاح خلاف کور یا دا اللہ دا یوم من کوریشیوی چیز ارتکاب کور اصطلاح کی ظلم فکروئی کہ اللہ یو عمر کردے چھوکا تیونہ کی یا یو نہیں اللہ کردے چھ مکہ تیت ارتکابو کیا غصار وکی یا پہیرا یا پخصدن یا خطاان ضروری نہ ہے چھو خصدن دکڑی اغیل با ظلم خطاان در نوشی پو ویر شر در نوشی اغیلتن ظلم نو خطا باندے یہ اجتہادی خطا باندے ہم دو ظلم اطلاق تھی دل پہ اجتہادی خطا پہ مراد تھا ذکر چی آدم علیہ السلام قصدن دا کار نہ لے ولم نجد لہو آدم ولا تقربا من دیکھے گئے ہا جہ شجرتا بے ونتا فتکونا کنیش بزوارا من الظالمین دو گناہ گارونا فأذل لہم الشیطان فأذل لہما نو اخوی وند دوارو لرا الشیطان و شیطان عنہا دہب ونی پوجا فأخرجہما نوی وستن دوارو لرا مما دہب زائنا کانا کیہی چیزوی پاگی کیو اب جنت میں داری ونی پوجا روی سن وی خوی ونی وکلنا وی المنگا اہبتو کچھ شیئر بعض کم لباز نادو بعض اصطا صبح دا بعض دا پارا ادون دشمنان وے ولکم اوستا صبح دا پارا فل ارد قدمکہ کی مستقر رنزائی دا اسے دلو دے ومتاعن او فائدہ دا الہی انتریو وقت پورے فا ازل لہما ازلال ویلے کیوی پا خطو کی بے اختیار فائدن سڑے لار باندے روان دے وطن کی کڑے دے سڑی خدا خیال نہیں جزو دے خوئشن خو بے اختیار خوئشی دیتا ازلال ہو امام مصطفی وائی چھ پکار دا انبیاؤ کے
چې انبیاءو له کوم کار اوسی نو پاګې باندې د ذلت اطلاق کیږي فازلهم الشیطان خویدل ذلت چې دی دا یو خطایي ګناه نه انبیاء د ګناهونو نه معصوم دي صحیح قول مطابق د نبوت نه مخکې پاک دي نبوت نه رسوم پاک دي تفصیل په تفاصیل کې شته شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ ابن تیمیہ آغا فرمائی کہ شیطان ور قدر زیاد قسمونه پڑھلی قرآن کی بل ذکر دی و قاسم ہوا د ډیر قسمونه کو وجه آدم علیہ السلام دا سے تو آدم علیہ السلام نے کہ خدای په نوم به قسم لا سو په درو غ پری ام بیا او طرف ال می غیب نه کنا هغه وی چې دا څه بم لا سو کی چې په درو غ دا لا په نوم قسم خوري نو زکه دا څه کار کړه آدم و حوا ته وسوسه ورکول لکه شیطان نیچه ده جنت نراوه است نو بیای ده آدم و حوا تا شیطانی کنگا اوکرا ده خود جنت نبارو نو یو قول داره چه وسوسه و رواسوانا وسوسه لره نمکره بخاری شریف کی روایت ده این شیطان یجری من الانسان مجرد دم او شیربینی وی خطیب شیربینی آغا فرمائی چه شیطان جنت نه د عزت په اعتبار سره منع کړه او د عزت په اعتبار سره پکې ګرځېدو فقط عزت ژوند ولا ختم کړه نور خو انداز د کتوش په شان وته نه نه وته خو عزت یې ختم کړه شیخ غلام الله خان رحمت الله علیه هغه وی چې سوره اعراف د ترتیب نه دا معلومیږي چې په دې کم وخت کې الله ورته وفرمیل چې موزه نو دو وطور تیم کی ورطا وصلا سوا چوالا غلا سی ورمی زیس و شیطانی میتنی ہوتا نو فا ازل لهما بعض خلق کوئی شیر دا مار پا خلقی ننا وطور تلانیش دا اسرائیلی روایات کیا لاز کمیو بشی مار فا ازل لهما نو اخوی اوان دی دوارو لرا شیطان و شیطان عنها دا جوانی کو وجرا فا اخرجهما نوی وصل دے دوارو لرا مما دا غزینا کانا کی ہی چی دو پاگی کیو مما کانا کی مفسرین کی چی مما کانا کی دوی چی پا کم سکیو چی مطلب فا اطاعت کیو اعتیان تیرا وقت نافرمانی جوڑ کر یا جنت کے بے تکلیف رزق ورطا ملاوی دو دو تکلیفون دنیا تیرا وقت یا څه مطلب اوچته مرتبه وه مرتبه یې د دوی راکښته نو په اخرجهما چې درې واړه خبرې دي نو راوی ویستل دې دواړو لرا مما په دا غځای نه کانا کی چې دوی پاغې کیو وقلنا او الله فرمایي چې موږ ورته وویل چې اهبطوا فوسشئ بعضکم لبعض عدو بعض ستاسو به د بعض لپاره دشمنان وي ابن عباس فرمائی چې آدم او حوا او شیطان درې واړه ته خطاب دی چې کوم شیطان په بعض د بعض دشمنان دی نو که شیطان په دې کوم شی کې شامل وي نو معنا دا ده چې تاسو دنیا کې به شیطان سره دشمنی وي نو اوس هم دشمنی ده اگر چې زموږ کور سره روغه ده دشمنی هم چېرته ده دشمنی خو مقدا ده الله دین سره مو ده دشمنی مقدا ده الله اولیاو سره مو ده دشمنی مقدا قرآن سره مو ده دشمنی مقدا د الله دین سره مو ده شیطان سره دشمنی هلکه شیطان سره دشمنی شته توان چې وي کم یو کار چې شیطان مون ته ویلې دی موږ ورته پخوا نه ویلي دي چې ویل کم په خیر راغلې خوشمه دې پخوا نه موږ درله انتظار کولو زمون په وطن کې یو قوم دی په دې کورم ایجنسی کې وطن خو زمونږ دغه دی خو دسا کورم ایجنسی زمونږ وطن دی پاره کې یو قوم دی نوم به نه اخلم هغه هسې یو متل غوندې دی وی چې هغه داسې لار کې روان و یو ډېر ناکاره کار ته یې اراده وکړه چې یاره دا کار خو وکړه خو چې خیال یې وکړو نو هغه کار یې کولی نه شو زړه کې وویل چې دا کار به اوس ورپسې څنګه
نو بیا ځان سره سوچ کړی دی چې یاره سړی والا ور واچوه اندر پایې څه ورته وایي در پایې چې کله ور اچولې ده هغه کار یې چې کړی دی نو کار نه وروسته وایي چې تو لعنت دي وي شیطانه په تا چې دا طریقه دې راته وښوده وایي چې شیطان به ته وخندېدي چې شریع تا له کله زړه کښې دا ګناه راغله نو والله ما نه هم چل نه راتلو چې څنګه یې دا کار در باندې وکړم ورته وایي خفه کېږه مه شیطان ورته وایي چې ما هم تا نه چل زده کړ شیطان هغه سړي ته وایي چې ما تا نه چل زده کړ نو خبرې خو دا داسې واقعي وي او دروغو خبرې وي خو حقیقت دا دی چې نن شیطان موږ نه چلونه زده کړي نو ابن عباس وایي چې آدم او حوا او شیطان درې واړو ته خطاب شي نو معنا دا ده چې تاسو په دنیا کښې د یو بل دشمنان وئ بس څوک بعضې نیکان خلک اولیا او بزرګان به یې وي دشمنان د شیطان خو موږ تاسو عام خلک د شیطان دشمنان یو نه شیطان سره دوستي ده د ښځو ګزارې ټولې د شیطان په طریقه رشته داریانې ټولې د شیطان په طریقه ودونه ټول د شیطان په طریقه مړي خفول د شیطان په طریقه خوراکونه خیراتونه د شیطان په طریقه علماو سره دشمنیانې بزرګانو سره دشمنیانې تبلیغ والاو نه نفرت او د اسلام احکام ناشنا ګڼل دا ټول کارونه په موږ کښې دي او دا ټول د شیطان د ملګرتیا کارونه دي د شیطان دشمني ډېره ګرانه او یا آدم او حوا او د هغوی ذریت ته خطاب دی چې کوس شی تاسو ټول یعنې ته آدم او ستا ښځه هوا او ستاسو اولاد چې کوم ستاسو شاکې دی کوس شی تاسو به وایئ د یو بل دشمنان نو نن انسانان د یو بل سره دشمنان دي بغض و حسد وکېنې کورونو ته راغلي دي کلیو قومونو کښې راغلي دي هغه څیزونه چې ډېره لویه ګناه ده عبادتونه سوځوي هغه کېنې هغه حسدونه نن انسانانو کښې دي دا د فراه قول دی او اکثره علماو نه نقل کړی دی اهبطوا خشیئا بعضکم لبعض بعض ستاسو ته د بعضو دپاره عدو دشمنان وایئ ولکم فی الارض او ستاسو دپاره په ځمکه کښې مستقر ځای د اوسېدلو دی استقرار نه مراد دی ژوند چې د انسان کاملو استقرار والا ژوند به په ځمکه وي کله کله خلا ته ختل یا یو ځای ته بل ځای ته خو استقراري ژوند دي پوره چې دا په ځمکه و متاع و فائدې متا د ضرورت ټول سامان الهي تر مرګه پورې ځمکې کښې تاسو لا استقرار دی تر مرګه پورې که چېرې ژوند کښې مراد وي قبرونه په استقرار کښې شامل نه وي او که په مستقر کښې قبر شامل وي نو بیا به مطلب دا وي چې الهي تر قیامته پورې ځکه چې قبر کښې سړی تر قیامته پروت وي او دنیا کښې سړی تر مرګه وي نو که مستقر نه مراد دنیا شي نو تر مرګه پورې د دنیا بره طرف او که قبر پکښې شامل شي نو بیا به تر الهي نه به مراد بیا قیامت شي بس لفظي ترجمه ګوره دوباره وایذ قلنا او کله چې وویل موږ للملائکۃ ملائکو ته اسجدوا سجده وکړئ لآدم آدم علیہ السلام ته فسجدوا نو سجده وکړه ټولو الا ابلیس مگر ابلیس ونه کړه آبا انکار یې وکړ واستکبرا او ځان یې لوی وګڼه وکان من الکافرین او وو دی د کافرانو نه وقلنا وویل موږ یا آدم ای آدم اسکن اوسېږه انت ته و زوجک او بیبی ستا الجنت په جنت کښې وکلا منها او خوراک کړی دواړه د دې نه رغدن بېاختیارا حیث شئتما هر ځای چې خوښ وي ستاسو ولا تقربا او مه نږدې کېږئ دواړه هذه شجرتا دې ونې ته فتکونا کنی شی به دواړه من الظالمین د ګناهګارونه فأزلهما الشیطان نو اخویول دواړو لره شیطان عنها د هغې ونې په وجه فأخرجهما نو ویویستل دې دواړو لره مما د هغه ځای نه
كان فيه شدي باريكيو وقلنا اول منغا اهبتو كش بعضكم لبعض نادو بعض استاسو بعض بعض دفارا دشمنان وي ولكم او تاسو دفارا في الارض فزمككي مستقر جايد وسيدل وي ومطاعن او فايدة الهي انتر يو وقت فورين واخر دعوانا.